السلام علیکم محترم اوریدونکو مینوالو زموږ چینل آرکیټیکچر سټوډیو ته خراغلاست. امید لرم چې تاسو ټول براته روغ او جوړ اوسئ. نن یو بل پروګرام درسره شریکوم چې د زوم په نامه یادیږي. دغه پروګرام د مختلفو اهدافو لپاره استعمالیږي چې موږ به دغه پروګرام د آنلاین درسونو لپاره استعمالوو چې تاسو یې په دغه تصویر کې کتلی شئ. او دغه پروګرام موږ کولی شو چې په موبایل، آیپاډ او همدارنګه کمپیوټر کې هم د دې څخه استفاده وکړو. د دغه پروګرام څخه موږ کولی شو چې د آنلاین میټینګ دپاره او ویډیو کانفرانسینګ دپاره مارکیټینګ لپاره او همدارنګه ټریننګ لپاره هم استفاده وکړو. یعنی مختلف اهدافو لپاره دغه پروګرام څخه استفاده کیږي. نو اوس به راشو د زوم د ډاونلوډ طریقه او همدارنګه د انسټال په طریقې باندې به وپوهیږو. نو راځئ چې پیل یې کړو. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. رابه شو ګوګل کروم براوزر ته. دلته په سر چې ورته ولیکو زوم فار وینډو، چې دلته ما مخکې لیکلی په همدغه باندې کلیک کوم. د هغې نه وروسته به داسې لاندې ښکته شئ، په دغه لینک باندې به کلیک کوئ. زوم میټینګ ډاونلوډ 2020 لاست، مطلب هغه آخري ورژن ده. فار وینډو 10 8 او 7 د ټولو وینډوګانو لپاره کار کوي. نو په همده باندې کلیک کوئ. دغه لینک زه د ویډیو په ډسکرپشن کې ورکوم، بیا هغې څخه تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ. دا د موږ سره راغی زوم میټینګ فری ډاونلوډ. هغې نه وروسته به راشي همدلته فری ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ. دا د زوم په باره کې معلومات دي. دا فری ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. د هغې نه وروسته راشي په سټارټ ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. سو دغه ډاونلوډ سټارټ شي. سټارټ ډاونلوډ ډاونلوډ د موږ سره مکمل شو. راځو په اوپن فولډر باندې کلیک کوو. راځو په زوم باندې کلیک کوو. زوم پروګرام له موږ سره انسټال شو. نو را به شو دلته اوس دوه برخې دي، یو چې دا جوین ا میټینګ ده او بل چې دا سایننګ ده. که چیرې تاسو ته د کوم کلاس هغه آی ډي او پاسورډ دواړه راغلي وي، نو را به شئ مخکې له دې چې تاسو دغه زوم پروګرام سره سایننګ شئ، یعنی خپل آی ډي پکې خلاصه کړئ. نو راشئ جوین میټینګ باندې کلیک کړئ. دلته هغه پاسورډ ورکړئ او دلته لاندې برخه کې یو نوم ورکړئ چې په کوم نوم باندې تاسو خپل استاد وپیژنئ. هغې نه وروسته به راشئ په جوین باندې بیا کلیک کړئ. بیا به تاسو ته یو بله صفحه خلاصه شي چې هغه کې به بیا تاسو نه پاسورډ غواړي. د مثال په ډول دا ده. بیا په جوین باندې کلیک کړئ. راځو دا به کینسل کړو. موږ غواړو چې سایننګ شو ورسره، نو سایننګ باندې کلیک کوو. هغې نه وروسته تاسو دلته کولی شئ چې خپل ایمیل ورکړئ او دلته پاسورډ. او که غواړئ دغه د ګوګل سره سایننګ کړئ نو په ده باندې کلیک کړئ. که د فیسبوک سره غواړئ سایننګ شي نو په ده باندې کلیک کړئ. نو زه غواړم چې د ګوګل سره د سایننګ شي، راته په ده باندې کلیک کوم. دلته زما دوه اکاونټه خلاص دي. نو زه غواړم چې د عبدالباسط حلیمي سره د سایننګ شي، نو په ده باندې کلیک کوم. هغې نه وروسته په علاوه باندې کلیک کوم. را به شئ دلته کلیک کړئ. نو دا د زما اکاونټ سره زوم کنیک شو. نو دا کې بیا دا نورې برخې دي چې دا بیا په راتلونکي ویډیو کې ویو. دا د نن ورځې درس. تر بیا ښه وخت. خدای پامان.